Humayun Mahal. So the cigarette was very Rangi Nishan Parde Saints Wadan De Dasarana Jamu Tashvir Homa Gadi Ji Badal Shi Vene Vene Was Barai Khala Kaagana Lele Lele Gyaato Badi Bani Jablo Tau Shet Mugdur Gyaakam Ye Nivar Na Noor Shokyan Naga Ah Noor Shokyan Naga Lele Ji I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. کله د زبط کړي وو ډانس د نکوم په خپل کور ناشته وینو خنو نو که په خپل کور ناشته وي او ډانس منه کو دغه شوی هم برات خلکو په کور کلی کې چې اچابوي اجلا اچابوي نه په خلکو وي بدګه اوس ا په غور خو ډیر دغه شی زده خو نه په یو حل کې موږ څوک نه پریږي په یو حل کې د دنیا په غور دا یو پوره مخلوق دلته آباد کنه دا څه دی بس تاسو سم څه قصور خوشته کنه دا تاسو په زستا سنو کم چې ډیر مدم دفن کړي دي منګ ورآپن کړه دې لکه دا خو بس زبنګ دې چانم گیلا نشتا دا خو اخله کوئی مخ په اخر خه دوست په دنیا خيږي د څه خبرې چې اخر ته نه پاتې کیږي بس کنه مسالې ډېر نه ویل کان چې تاسو لره شي پوي نه چې منګ تر منګ څه تر لاس کړل چې تاسو مراله واپس کوي نه منګ وته دې نصیحت کو لکه خلک خپل بچی تا کوي منګ ته خپل کور کې نه دا نصیحت دې ته وکړه دا نصیحت ته مونږ هم کړی دی دا زما په مخ کې وړوکی ماشوم لو شو دی لکه د باره بچي په شانتې پوه شوې دومره باره خیر سره زوی دی زه د شپږو بچو پلار یم پوه شوې او دا پند دی خو د ماغه مشرانو په چا پورې خاندلي زه الله تعالی په دې حال پیدا کړی یم نه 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 ستا مشران چا پورې هم نه دي خاندلی دا رب تقسیم دی ته دلته ودرولې خو ستا امتحان دی ته په امتحان کې ځکه فیل شو چې ته دې فن ته رالې ګډا دا خلک نه قبلی دل تک گور زمون دے خلکو کم ډیر منافقت تے کنا بس زب سیم بیا بد اخر بس بد موضوع پرے دما تے د دیول نه منے بس ما شوق دے تو جڑا دے خو خرچ تا ور اتو شی سمر روی دی سمر سختی دی مور پلار پر خود رسان دی ناس خو دے کم مور پلار مور پلار مور پلار باڑے دی خپل دی کپر دی باڑے دی خپل تمرا خپل سترګې باندې خپل دي تا ته خدا د بناوټي حسن ضرورت هم نشته خپل الګ پر ته خلکو وې کنه اوس خونه په خپل الګ کې شنو په خپل جنکو کې شو دا څه شوې بس دا دي خلکو د لاسنو که الکوم ما نو هم را ته چاسم نه کته د غیجړه بدک بر ته خلکو وې نو مای چې دا نوم را باندې پروت خدا کار کوم ولنو مور پلاګه ار سپرې نه مور پلار لازم راځم اچھا اوا اچھا دی وینه ستاد زلف تو ونی چتا تا بیبی وی دی ستاد زلف ما تو خای چدا وخت دی وینا مور پلار خورا تو چ زم مم ته زم دی نور بچو په شانتی وی ستړ استو مان راتله تراتله د کار راتله ما ته دی ویل چ مور مال او برا والا تول یرا والا ولا مم کپڑے بدل کم کار ستړ ایران زم بس وم سو وم نصیب خبر رانو گانا کې کنا کې आवाज اوريدي درون دی نه گان د کومه بالا خانے تراش دا کہ مور تصویر نو دری کسی مور
بس چې ستړی شم ستړی شم وګرځم کور ته هم داسې په ازاده نه ځم وګرځم وګرځم په دې ټول ځم یا خدای پاکه دومره څوک نشته چې زما دې زړه ته لږ سکون میلاو شي زه لاړ شم زه د هغو سره کینم ایس هم نه یي واپس را شم یم بیا دې ستړي ځای له رالم ایس هم دړه سکون یو نشته په یو حال یو هم نشته نو په دې خپلو پوندو چې ستا کومه خوره پرتی دا دې مجبوره کوي نه چې زه راځه چې بیا ځم بیا نو بس که لاړم شم رونه یي کور کې قام نسبي څوک نه مني ډیره ډیره مهرباني ډیره ډیره شکریہ ستاسو ټول هم زمانه مچ قصور ستاسو هم دے زمون د معاشره هم دے او بہرحال بیا هم گزارش کوم د همیش په شانته چلا رستا سو ډیر سخت رجی ډیر در سوای او ډیر سخت لار ده دې کې دومره خواګ نشتا کم خواګ چې مور سره دی یا بیبی سره دی هم داسې د کنه جی او دیکھے خواگ نشتہ کم چھ داجی سر دیا خواگ دی کی نشتہ دا بالہانی تنخائی دا کور جنت سر تاسو مسم ہوئے ستاس ٹول دا پار دیر دعا ہم کوم دعا گو ہم چھ رب عزل جلال لی تاسو لیو دا سی مقام در کی چھ اب عزت وی ما ہمیشنا دیا و کوشش جزا بار بار دی بالا خانو تا ہم دے لزم چھ دے جون تاسو لاس واخ لے او یو با عزت روزگار خپل کے با عزت زیخ پل کے خسوک پہ قبلی دا معاشرہ بے واخ لی زم دا ویل غواړم کنه چې پولیس والا چې کوم دی لکه چې اسپیټال ته لاړ شو کنه چې یو سپیم په یو د یو خان کر اوسې کنه ناس پیلې صدقه شان جوړ کړی کوړګي داسې محفوظ ساتلې مونږ که اسپیټال ته لاړ شو نو عمره پورې خلک خاندي کټاڼو ته لاړ شو رپورټ څوک ناخلی په اسپیټال کې هر سړی په مونږ پورې خاندي سپکې سپورې به یره دی بدی وای نو اخر تاسو مونږ ته وای چې مونږ خو انسانان یو کنه پولیس والا دی کزمن د اجاګانو سره سوکوال او کې ټکول وکي ا رپورت نه اخلي لکه حکومت زمون په سر نه بدريږي اخر لکه زمونږ لکه مونږ هم انسانانو مونږ د دې معاشري خلک یو کلمه مې لا مسلمانانو یو اخر زمونږ سره دون ظلم او دون زیاته ولي کیږي مونږ سو سو کو تاسو ماتو یا لکه یاد اس کارو کې چاته تیزاب را باندې واړوي وم سي زي یاره ته چاته ټوپک ونيستي اوم ولې چې دا خبره ختم شي نو یوم په یو خوا دغه یو بل په بل خوا ولی اخر لکه زمونږ وجه څه ده زمونږ ګناه څه ده زمونږ قصور زمونږ ست دا قصور ده چې مونږ اجراګان یو مونږ کلمه نه دی ویلې بند دې ما شری خلق نه یو اخر زمونږ د پاره خمس وای کنه من الله تم پر یاد کو دنیا تم پر یاد کو سوکم زم پر یاد ناوری خپل خپل وادم زم پر یاد ناوری هر سړی خپل ځان کې پروت ته اخری ته پوښتنه کوم بیا زم کور ته چلاړ شي د مور پلار سره ډیسکشن او خبري سي بس څه خبرې خبرې خدای دې چې لکه د خلکو په غیګونو کې ټوله شپه ستړي شو د لسر په د پاره شل ټوپ نه وو چې کو تلا شو د کور په پیغورنم ستړي شو د کور په خبروم ستړي شو بارم د خلکو په خبرو ستړي شو د کور په خبروم ستړي شو بار خو که چاته منګ وایو چاته یې مینه چاته یې جانانه چاته یې زړګی چاته سوایو چاته سوایو زمون د افیل داسې پیل دی بار د خلکو د دنیا په غیګو کې مونږ ستړي شو او توغړېدو د کورونو د خلکو په زړونو کې مونږ او توغړېدو خو چا مونږ له پزړه کې زیاره نه کو د چا پزړه کې زمون د پاره مینه پیدا نه شو د چا د پاره د چا پزړه کې زمون د پاره محبت پیدا نه شو تش نفرت ته نفرت ته خیر زمون څه کیږي تش نفرت ته او نفرت ته او نفرت ته تش نفرت ته او تش نفرت ته دا خو جی زما د مرګري خبره اسی تربوزک ته خکاری خوراکه چې تربوزک لار کی بیا دے بای جان زه کنفیوژم چرته اوسم باجی کم که بای جانې کم پدغه کشمکش کې د دوه جون تمامی شي د دې ټولو تمامی شي چته یو مقام کې ردی فټ کې دل نشته او کچر دا کیږي هم نو ماشره نه پری دی دا الله په تقسیم کې د خلکو پته نشته چې ولې کار دی یار دا الله په تقسیم کې د خلکو څه کار دی کنم مات ګوټ دی ته وته ولې وی چی جړای یار ته په ولې دی جړانو میګ دی ته پاک مولا تقسیم دی به داسې لګ بل شان پیدا کړي او زم چې دی لګ شانته
دے ډیر نرم مزاج دے دے ډیر نرم خو دے پد کی جنگ نشتا پد کی شر نشتا بس د دې ډانس فساد جوړی دغه می خفه کوي نور دغه د فساد درک نه لګي ډیر پرام نه خلک یې یارا خو ستاسو د ډانس نه تکلیف ته پدې معاشره کې هم دغه ډانس ته وجه پتا سو نیوکه ده پتا سو پیغور ده او پتا سو دا تنهایی ده رب نه سوال لی چې رب عز الجلال تاسو له یو ښه مقام یو ښه عزت ناک ځای درکړي په خپل کور کې هم پدې معاشره کې هم رب عز الجلال ستوخ کو ته وګوري ډیره ډیره مننه